Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Nama khwagu minawalo assalamu alaikum. Awtas tbakhpal channel ki har kalive. Nan da September 2021 pinzam tarikh de. Awzam yo kho kashar aur Dr. Iqbal munga tol po barbecue party bande pje ki parker park ki invite kriyu. دعوت تیر خوننا کو ټول ورونو خویندو ډیر زیات انجوای کو او په اخره کې د باران او د جم جکړ سره د خون نورم دوباله شو مشرانو کشرانو پښتون ورونو در دې خپل شپ دلې پروګرام دی لکی موږ کوشش کړای چې موږ دې خدمت وکړو دا کباب مواب دی دا ریب شپ لګیا لري موږ سره چکن دا کباب مواب دی نو لګي او چې خدمتونه کوم افغانانو زبردست شډیر مزدار دی شې څنګه دا کباب دا کباب دی او چې هر چا په کړی باران شروع کړو کې شې ډیر مزدار دی او خو دې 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 نصیب کی او خو دې دې تاسو نصیب کی بس مونږ ته خپل هغه خبره چې د پښتنو د هغه پروګرامونه چې مونږ سونه کولی شو ټول نه خبره ده چې دې سره د ماشومانو غم کیږي یو بل سره انټریکشن او خپل کلچر هم ورسره فالو کوو کوم کلاس شاباش کوم کلاس کې سبق وایې فایو کلاس کې سکول نوم څه دی
زما خو ګومینه والو د ویډیو کته ډیره ډیره مننه که ویډیو مخو خوشوي نو لایک ضرور دباو کې او زما چینل هم سبسکرایب کې او د ځان ډیر زیات خیال ساته الله پاک دې تاسو په خپل امن او امان کې لري اوس مالی اجازه ترا کې د الله په امان